دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بیان ستاسو پا مخ کی ما دیزے پورے عرض کرے ہو چھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مور چوخ کی پغیق کی راوستو او قوم طول ورطلار تراوته او تپوسته او کو نو بی بی مریم ورتڅوي او بیا عيسى عليه السلام د مور په غیب کې ورتڅوي اوس د مور په غیب کې معصوم څنګه خبره وکړه نو دا خدای ویلي کچا تدا شوبای چې د غیږ ماشوم خبره نشي کولای نو د دې دا معنا به چې خدای دروغ ویلی قران کریم د خدای کلام او دا بالتفصیل واقعا الله په قران کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ذکر کړی زکه چې قران کریم وایي چې د مور په غیږ کې چې مور اشاره وکړه څو وخت کې عیسا علیه السلام ته چې دنه تپوس وکړي نو هغه ورته وویلې قال انی عبد الله آتانی الکتاب دا الفاظ ورته د مور په غیږ کې آغو عزیزانو د عیسیٰ علیہ السلام تربیت او پرورش مور کولو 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 چې ځوان او قوم ته دعوت ور کولو چې تاسو وایي چې لا اله الا الله عیسیٰ روح الله د قومونو چې کوم عادت د نورو پیغمبرانو سره تیر شوی و هغه عادت عیسیٰ علیہ السلام سره دوی به انکار کولو عیسیٰ علیہ السلام به اصرار کولو چې تاسو وایي چې لا اله الا الله عیسیٰ روح الله نو تاسو به فلاح بیا مومئ خلاص بشه چې ډېر تنگ شو او ډېر تنگ شو عیسیٰ علیہ السلام د خپلې مشن نہ من کے دن او دوی من لانا نو قوم تنگ شوس علاج سوچ کے کتا سو خیال کی پا دنیا کے ملا ہو دا پیغمبر وارث پیغمبر چکم کرتو تنو نا قوم من کولو بانو اغا کار دا ملاب میا با ملام کئی نو بیا دا وقت حکومت چه سو وقت که تنگ شی چه دا ملا چلا گیا دے زنا مکوی شراب مسکی غلا مکوی ڈاکا مکوی رشفت مالی مردارہ مخوری د سره اوس څه چلو کو نو حکومت سره بل هر بنی سوله ایم پی او دفه پی او لګی سوله ایم پی او دیتا وی چې دی مولا شرنګیزی کړی دا او د مولا چې دی د فساد خبرې کړی نو تاسو به د مولا په تاریخ کې او نخواهی چه ملا چرته د فساد خبری کری یا ملا د ملک دورانولو خبری کری ملا چر فسادی نی
کمی زیاتی پکیوی لیکن ملا شرنگیز او فسادی نی فسادیان پا حقیقت کی امدید دا خدای نا باغیان او دا محمد الرسول اللہ نا باغیان امدید تاسو اگورای نن زمک و اسمانو نا در باندی اچتی وازی خلیم اسمان تنی ولی دی تکے او بدر باندی نراتوی دریابو نا در باندی اچتی داد چا کار دے داد آغا خدای کار دے چی چا تا ترو جوشی نو دوبو پزیب رحمت در باندی رووی دوبو پزیب کرم و مہربانی در باندی رووی او چاغت رجو شوی نئی نو دوبو پزیب در باندی دا اسمان نور رووی جون با دی اوروی ولار با پور کی اسیگی با پور نن تاسو وګورئ د ملک ژوند د خلق اور دی خزه د لاس اور دی زوی د لاس اور دی لور د لاس اور دی معاشرتی نظام ته چې ګوري دا غي د لاس اور دی نن ټول په اور د پاسه شپې تیرې لګي دواو کوي چې خدای پاک باران خدای پاک ولی باران کی ولی کی دسپ بدل کے باران غواڑے رحمان بابا وی پا عوض دے کم طاعت تے ور تکڑے پا عوض دے کم طاعت تے ور تکڑے دا نعمت چی پا ہر شام و ہر سہر خوا واللہ کہ یو د سرو باٹنگڑو شکریہ تا ادا کی دانن چپ یو روپے یو شکرہ سر باٹنگن دی دا سر باٹنگن دی چتا پ دولس روپے کلو پڑ اسے پ روپے شکرہ یا لکنا نو د یو سرو باٹنگڑو شکریہ واللہ کا تا ادا کی د یو سر باٹنگن خوند او مزا چاسے اٹھکے اور اٹھائے ور سر چکا کی واللہ کد دی مزے شکریہ تا دا تاکڑی سے بیا دنیا دا پارا دی دین او ایمان پریخ ہے بلزے کی وہی وی بدلوی پا دنیا دین او ایمان ولی بدلوی پا دنیا دین او ایمان ولی نپوئیگی پا خپل سدو پا زیان ولی سب بلا در باندی شوی کمزور ہے ناتوان ہے خدای در کرے دے دا ہر چار توان دے خدای در کرے دے دا ہر چار توان دے نتپا حسی ڈیر لوئی توان کی دی زان بولی نا توان ولی او بدبختا آکم میرا بانی دا چھ پتا خدای ندا کرے چھ زد تزان تا نا توان وے او تزان تا کمزور ہے نظم عزیزان و عرض میں داو چی دا اللہ دا حس میں ربانہ ہے عوست نشہ دا کو دا حس میں ربانہ نتخم بدل کے چو خایا کنا چا اسمان نظر باندے رحمت ہوئی تا چکڑی تا سو گو رہے ملک من حیث الملک مجموعی طور باندے تا سو سال جوڑ کرے
دا خدای کم بغاوت او گنا دا چه تاسو پریخه دا یو گنا پا ملک دا سی او خواهی چاگه دی قوم پریخ یو او دی قوم دا ویلی چه دا پلانه گنا مونگ زکا نکو چه خدای پی خپا کی گی دا سی بچر تا او خواهی سوال نکو نو عزیزانو پتش دی نکی گی چتا خدا باران بدل کی بتم سخ ہے تا سکڑی دی چتا باران وارے عرض داو چی قوم تنگ شو نو فیصلہ اکڑا چه دا عیسیٰ علیہ السلام مر کئی چه فیصلہ اکڑا قرآن کی راغلی دی کتا سخیالی وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اللہ فرمائی چه ما عیسیٰ علیہ السلام قوی و مضبوط کرے و پا جبریل علیہ السلام با جبرائیل علیہ السلام دے دے پا ڈیوٹائی کے لگو لے و چہ دا قوم دے تسخفت و نرس مرکو ہے جبریل علیہ السلام بے مرکوئی اما کوٹا کے واچو دا سڑی پا شکل کرا وے مرکوئی اما کوٹا کے واچو کوٹا کے بند چھ کوٹا کے بند دروازے بند وے اغب دنن ان آوازو کچھے او قوما تاسو آئے چھ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ دا چگی بے ہو یا اللہ دا دن خوپ کوٹا کی مونگ پور کی پراتی ویل بلکل ان پری دو وجم عیسیٰ علیہ السلام دا مرک تجویزو شو اس دا بتا سولا علا دا خبر خواندر کی کتا انگریز مذہب نا خبری چھے انگریز مذہب دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کے صدے یا ستا پا دے ملک قادیانانو سیگی قادیانی مذہب دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کے صدے نو بیا بزما دا خبر تعالی خواندر کی چھو ہوئی دا خو انگریز مذہبم دروغ جندے و قادیانی مذہبم دروغ جندے خدا یو چھو ویلی دی او انگریز و قادیانے بل چھو تب آلا بیا پوئی او چھے تپوئی نہیں انگریز مذہب استا استا سے معلوم انگریز مذہب تو پی جنی نا دغا پی جنی چھے بعضی مسلمانان رامنڈی کی وی دلتے او چوارا ہے دا ہمیں خوخشوی دا جی زمانی کاور سرکی دا سے علاقان ڈیر رہے پدے اسپتال کے مشن اسپتال کی او عیسائینا کمپوڈرہ دا زمانی کا ورسا رکھی دا حرام توب پختنو لڑیر رہے دا تپوس لسوک رانگے چی دا انگریز مذہب سا دے دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق انگریز سا عقیدہ دا یا ستا پا ملکی چکم مرزیانو سیگی دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق ددوی سا عقیدہ دا تپوس لسوک رانگے عزیزانو خپنشی پا دی ملکی ہو گو رہے دا ہر دکان گاکشتا ہر دکان کرخی پا ٹوکرائی کے واچوا وے خوٹکوا او مالگو سر مرچکے ور سروالا خوچی کسی تیرہو باسی دولک ما شمانی گاکان پیدا شی یو گینٹا کے ٹوکرائی ختم شی ممپلی والا سرک تروزہ دولک اگا کان
گاڑی کے خٹکی واچو ہو چھ کم سڑے گورے خٹکے ببوئی راکت وسیرا راکت دڑے راکت رے سیرا کنے امونا او لگاوا لچے او لگاوا زان تو گورے ہو چھ تیرے گئی لچے اخلی سو کمونا لئی سو خرمانے لئی سبزی او لگاوا سار با چھ زان تلوئی سوے ام سبزے والا تب ولاڑے ٹیپر راکا ساگ راکا لگان راکا دا مړه مې خراوړل زوړن دې کا نو به وخت غستا وخت نه تیریږي ته وګوره مړه مې خپ دو غنټو کې ختم شي مړه دا مانا چې مردارا په دې ملک مردارا ته به چا څنګه خرڅ کړي وای یو ځای له تله مې خلا و تا کم کړتو ته نه دي چې تاسو نه دي کړی ما ته وی چې امي خوجي مړ شو مال څنګه مړ شو ول بس راو غرزيدا چاړم پراخ کا خوين امينه ته ونه و مال بیا ول د نه ورزوا قصابانو منا غستا نو ول یو لشل منوره مې راوړو ته غیر چا پیر مې کې خو او د زیارت پښپه مې قصاب لور کړ چاله مال ول پلاني قصاب آلو کبابی دے مشہور لرے لرے نداغ کباب اولا خلق را دی ویل اغلا میں ورکڑا آغا کے مکڑا و کباب او کے خر سک سلور کالو شد آغا دکان کباب ما بیان دی خوڑے لی تاسو پوئے گئی مردارا میخا کباب او کے کیمشو پتا سو خورا قصاب خدای والے دے چھے پنزو ضرور روپو میں خواہ اسے او غرزائی پٹو کے ولی تاسو سب علا والی ہے تاسو بے خورائی کر دے قوم سپی دنرائے وخی پر رنگ کے خرس کری سپی سپی غٹ سپی مر شوے دے سرمنی تیویستے دا او دا گٹ سرائے زوڑن کڑے دے سیر راکا او دو سیر راکا دے سپی وخا پا دے قوم خوڑے لے دا بیا سرکاری آڈر روشو چی دا پتاو لگے دا چی دا خود سپو وخا قسم پا خدای دے چی پا دے وخو کی پتاسو دا اسپو وخی خوڑے لے شی دا خرونو وخی در باندے خوڑے لے شی دے قوم لند دمرا پر سے دل مگا دا چارو پچاٹے کراوتی دا اے لکئی ننی ولی التے لڑا کڑی دا اگا چاٹے ثابت اپ دے قوم خرس شوی دا دوی خوڑے لے دا دمرا پر سے دل مگی دا سکے لکا ویو سپی حکم دا خود دیرو روپو چاٹای دا اسے توی کب سا پا دیکھو پا غرو که دو مرا پر سیدرے دا گڑوری عمرا مگا غرو ٹیم که پریوتی دا آئے لڑا کرے دا اگا دا غرو ٹیم پتا سو خرد شد وی دا چا کری دا تا کری تا لدا غرو پا ٹیم که مگا غرزوم که تا توی کو نراش پا دا مخمی دی تا سو دا بزرگان چه ناستی تا سکون هر شای فراد و دوکا دا هر اد مولا کار ده وڑو که اختر تراوی ورطا اکڑه چه دا اختر منزی اوکو اهل که سرسان راوڑه یا خلق ورطیل خو منزو یا مخکی کڑه یا رستو کڑه دا سرسان پا که چارا وستی ویل ٹولا رو جمع در تراوی کری دی ویل زگی نے اس دا ڈگیٹا ہم ور پسے ماتا ہو زا آرا پاس دو ویل سرسان نرا کوئی ویلی نا ویل واو رہی زما دی پا خدای قسمی چی یو منز میں در تا پاو دس کے ندے کری ٹول میں در تا بیاو دس اکڑی زای خدای ہم بیخ بنیاد ویل ور پسے ہو آکار دا
جیسے روح ویسے فرشت. سنگ روحی اگر سے ملیکی راضی ہو خروح لا خی ملیکی راضی او خراب روح لا خراب ملیکی. زما عزیزانو عرض داو چی اگر کم گناہ دا چی مونگ پہ صرفہ کرے دا چی وسم پہ برشوے دا آن چی پا کم گناہ موس ندے بر اب ہم نہیں کری زکر چیز مونگ وس کے بنا تا سراشی ہو گو رہے داد سی مٹو لوئے لوئے جنسو والا یو طرف نا قہر نازل دے سی مٹو بورے پاتیاو سل روپے خرسی بل طرف نا دوی والا امغا رنگ شگا پیدا کرے نیم بورے سی مٹ تیو باسی او دا نیم پزے نیم پکی شگے واچے دا سوک گئی دا سوک گئی دا بلیک مارکیٹنگ والا چی انی ویشی دا دوی زمانت بیا مونکو شپارسی بیا مونک دا اگره دا کمیٹه دا ٹیکا داران دا اگره دا ویانه او کسی چی جوڑه او پٹیکای والی میاش پس دا ویانه حالمو گورا او دا کسی حالم دا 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 غواسو دا غصد هر قماش سڑے دا هر عمل سڑے دا غینا پا خوا چی مونگا نزو نوسم نشت آغا دا پیشو کار دا چه گربه مسکین اگر پرداشته وی دی پیشو غریبه کچر تا وزاره لرله غریبه پیشو دا او دی چر تا وزاره لرله نو تخم گنجش از هوا برداشتی پا هوا کی بید مارغانو بیڑا تبا کرے نو زمازیزانو عرض میں داو چتا پا کم اخلا ہوئے چی ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیتا منک ورزقنا وانت خیر الرازقین دا پا کم اخلا دا چی سیدر کری تا دا دی قابلی پل گریوان کیو گو چی آیا زمان اخلا دا دی قابل دا چیز خدای نا مزید میرا بانی ہوا عیسیٰ علیہ السلام والسلام خپل مشن جاری سا تاسو چی چکوایا کوایا لیکن پریدم بمالا چی تاسو وائی چی لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ ویل بس علاج بل نشتا مرکو دل علاج چی مر نئی دن مونگ نخلاسی قوم ٹول راجم شو ویل وجنی جبریل علیہ السلام راغ ہے ورتل سکوئی ویل مرکوئے ورتے مرکوئی ہے ویلے آو وی خد ادا سے اوکی چی تاسو کی مشرکم سردار دے آ کوٹے تا ورننو زی او عیسیٰ علیہ السلام دی رونی سی او بار روبا سی او مڑی غاٹ سردار پکیو کا چی وی کتو ویلزا ورننو زوراوے بس وچی سردار کوٹے تا ننو تو پاس نا عیسیٰ علیہ السلام چتر جبریل علیہ السلام چترش لولو او عیسیٰ علیہ السلام اوچت دے پا کوٹا اوچت کو او سردار چی دننا ننواتو خوچی رواتو نو دے عیسیٰ پا شکل شوے قوم تیوی چی عیسیٰ علیہ السلام خو دننا نشتا قوم ورتوی چی تیہی کنا تا عیسیٰ نہیں
والله زنیم ویلم تئی زکه چې شکل دی حساب شکل شو ولكن شبه لهم چکم قران کې راغله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم عیسی علیہ السلام نچا قتل کرے دے نی پسلیب خیجو لے دے ولیکن شبہ لہم لیکن دوی تا خپل سردار دا عیسیٰ پا شکل شو سردار رونی ہو او مڑے کر خوچ ساتی اواتن بیا پا خپل شکل شو دغزے کے عیسائی قوم تول ولارو خوچ ورتے اوکت داسی آئے دا خدای زویو خدای را نو تختو لکن دغزے کے عیسائیانو کے دولس فرقے جوڑے شو دولس فرقے مختلف مزاج چیمی گویا نے شروع شو عیسیٰ علیہ السلام خو پریدے چی اسمانو نو تلاڑو او دوی خپلو کے مختلف عزیزانو دغه وخت کې عظیمه ډله د عیسایانو چې وا هغه دا وا چې داغي دا مذهب چې د عیسا د خدای زوی او خدای مونږ نه وتختو چې دا د خدای زوی مورې و مورې نعوذ بالله د خدای خزا وا تاسو خیال را قرآن کریم صفا اعلان کرے قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد خدا هغه ذات ته چې نه د نسوک پیدا دی او نه د چانه پیدا او نه د ته لپاره سوک مثال شته عزیزان دا سڑے ما تا بار بار گوری نن چندہ کی گی او ڈیر سوابی کار دا پارا نن با دا عام جمعو گنے چندہ نہیں لگا ڈیرہ پکار دا لگا نا ڈیرہ پکار پا اخلاص بے ورکا ہوئی عرض داؤ چا عیسیٰ علیہ السلام والسلام متعلق دا انگریز مذہب دا دے چا دا مون پا سلیب خیجو لے او قتل کرے ملے عام قرآن ہوئے چا دا تاسو قتل کرے خپل مشر دے عیسیٰ علیہ السلام تاسو نہ دے قتل یواش دویم خبر دا دے چا ستا پا دے ملکی او عظیمہ ڈل اسی گی چاگے تا قادیانان داغی مذہب دادے چی عیسیٰ علیہ السلام مر دے او پا کشمیر کی قبر دے عزیزانو عیسیٰ علیہ السلام تا دا قادیانان مر والی وی مر ور تا ذکر وی چی دوی خپل مرزا غلام آمد تا عیسیٰ وی دوی مرزا تا عیسیٰ وی ذکر چی دا غخپل یو شیر دے چی منم مسیح زمان منم کلیم خدا دا دا مرزا غلامد الفاظ دی منم مسیح زمان منم کلیم خدا منم احمد و محمد کے مجتبی باشد منم مسیح زمان منم کلیم خدا و عیسیٰ دا زمانیم زیما موسیٰ دا زمانیم زیما احمدم زیما محمدم زیما مجتبام زیما داد مرزا الفاظ نو دوی عیسیٰ علیہ السلام تمر ولی ولی زکر چی دی مرزا غلامت تا عیسیٰ ہوئی
دا مر دے او پا کشمیر کی قبر دلیل سوئی اخیر عیسیٰ علیہ السلام مروالی باندی سد دلیل خو پکار دو ذرا کال اوشو چاگا تیر شوید نو دو ذرا کال مخ کی خبرت تنن سنگا رشتیا کولے شی پا دی دلیل ہوا دلیل پہ دا مسلمان تمام حرکات سکنات چی دی دا ٹول عبادتی تاسخو بوائی چی شکر دے تاسو زخ پل دا سوائے ما چی دا آخری جمعہ دا او بلی جمعہ لبک خیری کو جائی بیا و عزیزان و زما د په خدای قسمی چې د روجی یو غنټه سوخ کې د خدای په مخ کې ته وګوره داغه اجر او داغه ثواب نو ته به دا محسوسه چې الله کاش چې ټول عمر روجه وي یو غنټه د روجی اس خوبستا تلوار سے تئی خیا بو تبئی یا روٹے تبئی یا دا نسواری ب نسوار ہوتا ہی اور دا سگریٹی ب سگریٹ ہوتا ہی وغیرہ وغیرہ لیکن دروجی یو گھنٹا چتد اللہ پ مخ کے اگورے سوخ کے نبیا بوے چکاش خدا چٹو لو مر رو جوے عزیزان شاہ جہان بادشاہ یو رزے خپل وزیر اعظم تا پخپل لاس د لیچی او سو دانے ورگ لیچی او میوہ دا نو بادشاہ لاس ورگت کا وزیر اعظم تاوی دا لیچی واخ چه سباش وزیر اعظم ٹول علاقے تروٹائے اکڑا او لوی خیراتے اکڑا خلقو تی تپوسو کچھ سیب دا ولی وی پا ما اللہ دیر علویا میرا بانی کڑی دا بیگا ما تا بادشاہ پا خپل لاس دلیچی دانے را کری نو چرتا زاو چرتا دا بادشاہ لاس نو عزیزانو علماء وی چی وزیر اعظم دا شاہ جہان دا بادشاہ پلاس خود دمرا فخر کئی جے ٹول خاریے تروٹائے کئی او خیرات کئی چی بادشاہ پلاس ما تا دلیچی دانے راکڑے لے شوی دی پا قیامت کے بعد ٹول انے کو اجر او ثواب چے دے اغد ملیکو پلاس تقسیمی گی واحد عمل برو جوی چے دے ثواب با اللہ وی چے حبیب از پخپل لاس ورکو دا چا ویلی دی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے او دا حدیث تے حدیث قدسی دیتا وی چی اللہ بغیر دا واسطے نا پیغمبر سرا خبری کری یو خبری وی پیغمبر سرا پا واسطہ بار او یو خبری وی بغیر دا واسطے نا برائے راز خدای چی دا پیغمبر سرا کما خبرو کی اغیت تسوی حدیث قدسی حدیث قدسی کی رازی چی اصو ملی و انا اجزی بھی اصو ملی روج زمادا وَأَنَا أَجْزِي بِهِ او دا دی روجی جذاب زور کو یو جز دا حدیث دا یو دا دے اَسَّوْمُ لِي وَأَنَا أُجْزَا بِهِ روج زما دا وَأَنَا أُجْزَا بِهِ
او اے پیغمبر دروجی پا بدل کے بروجدار تا زور کڑ لے کے گا دے خبر پوش ہوئی روجہ زما دا او دروجی جزاب خدای وی زپ خپل لاس خلکو تور کو یو ترجمہ خود دے حدیث دا یو لغت دا الصوم لی وانا اجزی بی یو الصوم لی وانا اجزا بی روجہ زما دا او دروجی پا بدل کی بروجہ دار تا ز جزا کر لے کے گما یعنی زب دروجہ دار شم عزیزانو تاسو گو رہے چھ سمرہ عبادات چی دی ہر یو عبادت کے ریارات لیش منز دے کی دیشی چھ تا دید پارا کی چھ خلق رات خسڑے ہو حج دے کی دیشی تا دید پارا کی چھ خلق رات آجی سے بول زکاة تے کی دیشی تا دید پارا اور کی چھ خلق رات سخی ہوئی ہر عبادت کے ریارات لیش واحد عبادت روجہ دا چی پدی کی ریا نشی رہا گتی خورینو چاہتا پتم نہ لگی استاسو پا ایمانو آئی کما اس چرتا او بس کلی نو تاسو تا پتا لگی چاہتا پتا لگی او دس میں کولو خلیتا میں او با چولے او لسطو گوٹا میں تیرم کرا او خلکو تا ہم چیزا غرغڑے کو منو چاہتا پتا لگی یا غسل خانے تا لارما او لمبل میں او دننا میں کوزا پا سر راوارو لوم اس کے لئے چاہتا پتہ لگی نو چی ارکلت پتا روجہ خوڑیم شی او بیائی منخوری نو معلومی گی دا چی خالص دا خدای یارا دے پڑھا کے نو واحد عبادت پتول عباداتو کی روجہ دا چی دی کی ریا نشی رات لے دا معاملہ صرف ستا او استاد خدای پا منز کے عزیزانو دا جنت بڑے رے دروازی یو دروازہ بے داغے نام بر ریان وی پر ریان دروازے با سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چہ ریان دروازہ با روجدار و تاواز کئی چہ روجدار دے زما پلا رازی و جنت تا دینا نوسی زما عزیزان بیا با دا جنت دروازے نا دننا خلق ولاری سلامائن وچے تور ننوزی نو آواز بوشی چے سلام علیکم سلام علیکم ملیکی بی تا تب سلامی اللہ سبوئی سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین پتاسو دے سلام یہ تاسو دیر پاک او خکولی خلق یہ فادخلوها خالدین راننوزی جنت تا پدا سے راننو تو سرا چٹول عمر بپ کی ای بیابم تیسو کو باسی نا دا کرائے کور بنائی چھ سوک بدیتے ہو باس پا پاکستان کے بد اخپل کور نہیں چھ پا ٹیکسونو کے بیدر نہ سرکاری کی پاکستان کے چھ اخپلہ مزدوری ہو کے او کور دے اوران شی او زان لپے کور جوڑ کم دا دوی ٹیکسونو بدر باندے دم رہو لگی چھ در نوے سرکاریم کی پکی دوی پا تور بلامات شد دوی کم کم غم بجاری وہ اخراجات زیاد تھی بجٹ دیر خراب پیش شوئے دے بجٹ بولی خراب نہ پیش کی گی چھ دا شاہان و خرچونا نہ پورا کی شاہان دے خپل خرچونا کم کی نو تو اگو رچے بجٹ سمی گی او کنا سمی شاہان و دا نوابان و خرچونا نہ پورا کی دا ترکی اسپونو اسونو ونڈے نہ پورا کی گی نو تا تا بچر تا بوسم خدا کا ضرور رسی ونڈا غی نا پاتی کی گی نا نو تف
تش بوسم تا تا نه ملای. بارال بلا تور ورپسې خبره دا ده چې جنت ته ننوځه خو په داسې ننوتو سره فادخلوها خالدین، چې یو ځل ننوتې بیا به دې څوک وستی نشي. عزیزانو، په دې پیغمبرانو کې یو پیغمبر تیر دی، ادریس علیہ السلام نامه. قرآن کریم کې دا غو ډېر خپل ذکر دی. ادریس علیہ السلام خدای ته وې چې یا الله، شوق می دی د زنکدن، چې لږ می ولی دی د زنکدن سختی، چې تانه می نورم پړ کې یاره پیدا شي. ازرائیل علیہ السلام ته حکم وشو چې د باندې سخت د زن کدن راولا او سات قبض کا. سکرات د موت پی راوست، سات قبض کا، بیا سات پس جوندیش. یقین دی راغه و یا الله ډیر ښه واقعی چې سکرات د موت چې دی هغه ډیر سخت. رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعا کولا، اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت. خدایا، ز پتا پنا غواړم دغه سختو د مرگ نه، د زنکدن سخته الله دې امان راکی. پیغمبر چې کوم شي نه امان غوښته، ی اندازه کوه چې به څومره سخت. که ته وای څنګه به ډېرې نږدې دي، ان قریب وبه ګوره. بیا ادریس علیہ السلام وی چی یا اللہ، جہنم کا تو تم شوق دے چی جہنم گورم استاد قہر یرا میں پڑھ کے نور زیادش بوئے زی جہنم تے بوت لو پی وے گرزو لو چی دا جہنم نور وایا. وی یا اللہ، اس میں جنت کا تو تا شوق دے چی جنت وګورم او د جنت په هوس باندې ستا عبادت زیات کوم. سردار کونین صلی الله علیه وسلم فرمایي، جبریل علیہ السلام ته حکم وشو چې بوځه جنت ته، جنت ته بوتلو، دا جنت ته ورننه وځه، پکې وګوره. دی چې ورننه وته پکې ښه وګرځېد نو کېناست. چې کیناستو جبرائیل ورته وی روزا کنه، ورته وی وزم چرتا دې ځای نه سوک وزیم. وی مارا وسته روزا، ورته والله که د روزم را سره شریعت وکا، فیصله را سره و. جبرائیل علیہ السلام خدای ته وی چې یا الله، دا خدا سی وی وی رشتیا وی ور سره خبره وکا، کن جرگا ور سره وکا، کدی او گتل راوی باسا، کدی بیلو دا پکی پرید. وی یا اللہ، سالس بے چوکی. اللہ ور تو فرمائل چی سالس بے زیم، تو ادریس با باسو کئی، زب سالسم چی چا او گتل داغا پا حق کی با فیصلہ ہوش. وی در خط جبریل علیہ السلام ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې دی راوباسي د جنت نه. وی ما سره بل څه دلیل نشته، خو دی مې راوستو د دنیا نه، یا الله ستا حکمو چې جنت ورته وخایه. نو چې ورته مې وښود، نو اوس د کور میرمن کیږي، خو دی نه راودیزي چې بیا خپل ځای ته بوس. وی بس دغه دلیل دی ویلی. ادریس علیہ السلام ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې نه وځې بار. هغې ورته وی، یا الله، ما سره دلیل ستا کلام، ستا کلام ما سره دلیل دی. وی وایا، وی یا الله، تا ویلی دی چې یو ځل جنت ته ما څوک ننه ایسته او دننه لاړو، نو وما هم بمخرجین عنها، اب بیا تی څوک نه وباس. نو تا ویلی دی چې یو ځل زه څوک ورننه باسم،
بیا بیتی سوک نو باسی نو جبرائیل سوک دے چھ ما بیا تی او باس ازرائیل جبریل علیہ السلام تا خدای ہوئے وایا اس وی یا اللہ زبت سویم چھ تاویلی دی چھ بیا بیتی سوک نو باسی نو زد سوکم چھ زیتی او باس اللہ او فرمائل چھ ادریس او گٹلا او جبریل بیلو دا ادریس ٹول عمر پا جنت کی پاتش قرآن کی راغلی دی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا إدريس علیہ السلام اغا پیغمبرو چا اللہ پا جون جنت تبو در عزیزان تاسوم مستحق دا جنت با اللہ اگرزی انشاءاللہ العزیز او که اراده ام پاکی وی نیت ام پاک زم عزیزانو دارو جیدی چه مونگ ور تا دیر سخت وی یو بلا خبر دا اس او وقتم تیر شو پا دی آخر و لس و رزو که خلق اعتکاف کئی پا جماعت کی طول محلینا چه یو سڑیم اعتکاف کی کینی نو دا طول محلی غار اخلاسش او کټول محلی نه یو سړیم کیننا ستنو د ټول محلی غاړه بند ده تاسو په هیګي په خبره اخر لس ورځو په یو سړی په جمعات کې اعتکاف کوي یو سړی د ټول محلی نو زما په خیال چې 99% جمعاتونو خلقو د محلو غاړي بند لاسدي چې زنجیرونه پکې ایسو کې نه ده کې نہ پخپلا ناستی نئی چرتا دا جماعت امام یا طالب تویلی چھ تکینا پا دی روجہ کی با دی منگ خدمت ایسو کی نئی نو زمان عزیزانو دا دی دا سی مثال دے لکہ دا جنازی منز یو سو کسانو اکڑا دا ٹولی دنیا غار اخلاص دا او که یو سڑے بے جنازی خخشو دا زمکی پسر ٹولا دنیا با اللہ پی نیسی نو بہرحال اعتکاف وقت در نہ تیر شو جمعتونہ در نہ امدا سے پاتی دی روان جنت لبمم اعتکاف رہی سارئی چ ز پ محلہ کی یو حقم پتا او تا ادا کرے اس اعتکاف سنگ کی گی زن خلق پکے مخ پٹئی چوک پکے خبر نہ کی چوک دا مصیبت دا دے چ دا بیچارہ اعتکاف ہوئی لس ورځې په جماعت کې ځان بندولو تا بغیر د ضرورت نه د جماعت نه بنوځي سوا د دسماتی وغیرہ وغیرہ نه نور بناستي نو نه پکې مخ پټول شتا نه پکې خبرې نه کول شتا خبرې م کوا خوراکم کوا سکاکم کوا ګرځم چایمس کا ستړي مشیم کوا خوار مشیم کوا خالی دا جماعت پا چار دیوالای که با لس ورز دننه بغیر دا حاجت انسانی نبا بل شیط دا جماعت نبار نوز دا وقت عزیزانو در نتیر بل وقت پاتی دی چاگا دا اختر ورز دا او پا دغا ورز باندی تا پا علاقه که اولٹه چه اسے نا چه پا دغا ورز دا چا نغره سوڑ پاتی نش پا دغا ورز دا چا نغره سوڑ نئی اسے نا چه دا چایو دا منچو یا دا وریجو بندو بس ور کرنی سڑے و بال بچے ناستے و نغره سوڑ دے که یو کور پا علاقہ کی پا دغا ورز نغره سوڑ پاتی شو اللہ با پی ٹول علاقہ جہنم تلیگی خاص کر دا دیر شیخونی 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 پیجنی شیخونی ما چووی تخم یہ نو ندیر منزو نا چی پرو جو کی کئیو سیبا دیر نفلو نم کئیو دا سپاو دست کی گرزیو تلاوتو نم دیر کئیو
د دغو تماشې د اختر په ورځو کې چې دی چېرته د اختر په ورځ چا غریب پسې ګرځي د چا غریب دروازه یې ټکولې ده د چا غریب ماشوم یې رانیولی دی چې بچیا جامې دې شلیدلي دي اختر له دې جامې به نه یې کړي نو دا تش پروژه کې ډېر ځان داسې سلولو باندې هم کار نه کېږي د اختر په ورځ دا کار کول به م غواړي ته پوهېږې په خبره دا ډېر ځان سلول دي په لنګرای پورې په دې به هم کار نه کېږي د اختر په ورځ به پټ پټ ګرځي غلی غلی به ګرځي چې د چا خوار غریب سفید پوش نغری چېرته سوړ نه وي پاتې د اسلام په هر کار کې فلسفه ده په دې سرسایه کې هم لویه فلسفه دا ده چې د اختر د مانځنه مخکې مخکې به نغری ولټی چې په دغه ورځ د چا نغری سوړ پاتې نه شي دا به ولا تاسو پوه شو خوار غریب یتیم دا به وګورئ چاسې نه چې په دغه ورځ کوسه کې ګرځي ستا بچی د کوره جوړ کړی سینګار کړی روزي پیسې ورسره جیب او دا خوار ورته ګوري او پیسې ورسره جیب کې نه وي نو زما په خدای قسم دی دا ستا بچی او لوسی به زولنې وي او تب جهنم تروان کړی اب زولنی سرسائے الٹ ہوئے کہ علاقہ کے خوار غریب اگے یتیم یسیر نو د جماعت امام بال بچدار او خوار او سپیرو نہرو بیا به امام لوا عام طور امامان خود خدای سپیر دی حکم کولو لپی ډیر خلق دی دا چا ما در تو امام پا مسلح ٹوخی گی الحمدللہ الحمدللہ سلامو گردی آری او کیڑا والی او دگی دڑ غندی صاحب اللہ کئی پا سنبائی کی اومنڈی چا تی تپو سنو کچھ امام صاحب دارو پیسی در سر نیشتا ډیر ٹوخی گی رازا چی او بوتل شربت در توالا وای پا ایمان چرم کڑی دی دا سی جمعت الودا تراغلی ای دی جمعی ٹکٹ با اخلی دی جنت سوک بے پا قضا عمری ٹکٹ علی سار نمی غگونا کورن را روانم در سلور کسا پلار را لوی جی قضا عمری با کم زی کی گی مال مونگ تا خبرو قضا عمری قضا عمرو خبری ندی عزیزا دا دڑ خبری او بیا دا درد خبری دا درد چستا پڑا کی دا چا متعلق درد نو نوڑ دی بودخا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں اڑا دی بودخا نا دا نو منزنو کی بدر تت سے ملے اڑا صفا اندرون دی پلی تو مردہ اندرون دے گندہ دے اندرون دے بلتا کوٹا دے پا منزنو بچی زمونگ صدر سے بیا لارو مکے تاورا سے پا دے مکہ کی چکم قرآن نازل شوے دے آپ ملک رائچ کول دیر ضروری دی او کہ مکے تتلل دیر ضروری دی بیا مکے تا آغا جاز زان لفری کرے دے چکم کی درے سوا کسان رہس بیا مکے تا ددت لل ضروری ہو کد چا مور مڑی پلار مڑی لیگل ضروری ہو چی چا پا عمر کے دا خدای کور نہیں لی دلے امیدیم نہیں دا خدای سپیری اغیر اوچت کرے وے لیگل خبر خود مکے دا خدای دا خبر خود کعبی دا خدای دا خبر خود آغا قرآن دا چکم پا مکہ و پا غار حرا کے نازل دل شروع شی خبر دا آغا کتاب دا پا پاکستان کے رائچ کول
دا پاکستان قانون قرآن گولو کے دا خبر پا مکیت لو پا مدینیت لو کے ندا پا مکیہ و مدینیت لو ایچ نکی گی کی گی با نو دا پاکستان قانون قرآن کے لو کی با کی گی ماویس تا دا ملک حال بحال خکی گی چه دا شاہان و اخراجات کم شی تا سو گو را افتاری پاٹھائے خدای خبر رو جائی ویو کنی افتاری پاٹھائے کئی دا غٹ غٹ خالا ننستا افتاری پاٹھی دا ننستا ما افتاری پا یو یو پاٹھائے شل شل ذرا روپے لے پکاوڑی دیو لگان دیو سموسی دیو سرکڑی چرگان دیو اڑت خوڑت تے او دا دنیا ایرا غیرا نتو خیرا پیرا ٹول کڑی یو یو افتاری شل شل ذرا روپے لے نو عرض میں داو چھے دا غریب حال با علخ کی گی چھے دا شاہان و اخراجات کم شی شاہان و اخراجات نہیں کم شوی دا غریب حال نخ کی دا ملک اقتصادیات چر نخ کی گی چھے سو پورے دا شاہان و اخراجات نہیں کم شی زما عزیزان و عرض میں داو چھے سفر خوب عام سورلو کم کی گی عام جازونو کم سفر کی نو مکہ کمال نہ دے دا مکی دا خدای قانون کمال دے چا دا ملک جوڑو الپکار ابرا میں چکولا ما چوے پیغمبر دے دا اختر وز دا مونست روان لارکی او ماشوم نسکور پروت تے او جاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورمنڈا کڑاو پغے کے رو چت چھ دا اختر وزی او تا پاکے او نوے او تاٹ پاٹ کی جامع چولی او پا دڑو کے سخاو لیت پیت ماشوم پروتی دغا وقت کی بیرو چت کی پغیق کی لاچه داختر منزل روانه و مسلح دیم پو گئی رانجه دیم اچولی و سیبا خوشبوئی دیم لگولی او منزل روانه و سیبا دودره مریدانم در پسی ماشوم برو چت کی پغیق کی زتاسو پدی پیرانو لگا تجربه پدی ملیانو یو کئی پا ما یو کئی یو سخا ماشوم پروت تے پا ما یو کئی چھے زبیر اوچت کم پغی کی چھے پاکی جامعی میں بس دادا پیغمبر شاہ ورغے و ماشوم غیق کر اوچت بچی اولی جاڑے و یا رسول اللہ دا اختر وزد نمی مورشتا نمی پلارشتا نچا جا میرا غستی نچا خوراک را کڑے نچا پیسے مرگری میں ٹول لگیا دی خوش آلی گی سوک پا جامو سوک پا پیسو سوک پا خوراک زمان سوکشتا نا پیغمبر صحابہ اتوئی چی تاسو ادگا تزیز در علما کور تراغے پا منڈا بی بی فاطمی و عائشی تے آواز کو چالا را منڈی ای پا منڈی را لی وی زورا ورا موقع خدای دا ثواب کورتا دا لراوست علا دا امام حسین او دا حسن جا میرا والی او دی بچی تا واغند وی قجور او ستوان را واغستا او پا خپل لاسی برابر که او ما شم لی پا خلکی ورکو مخلاسی ولو وینزل فاطمه لگیا دا ولا مخلاس وینزل عائشہ لگیا دا والا جامع برابر ای پیغمبر ورطا ستوان جوڑی صفا سترا سترگو کی رانجے ورطا واچول پیسے والا جیب کی واچولے رسول اللہ ورطا وی چی بچیا اس دین پس بتا نجاڑی ویل جی بالکل بنا جاڑا بیا پگی کی روچت کو بار رویستو ما شمانو کے پرے
انور ما شمان ولا رال چه اس خود جڑل اس خان دے ولی ورتوی ولی بن خان دما چه محمد الرسول اللہ دا چاپ لاروی بی بی عائشہ دا چا موروی او حسنین دا چارونوی نو ولی بن خان دما دا ورز در باندی را روانه دا دا اختر پا ورز با دا دوسترگی دی سلور کری وی او دغی تا بگوری چه خدایا پا دغا ورز زما دا علم او دا سوری لانده چرتا سوک بی جامو پاتی نشی سوک بی روٹای پاتی نشی سوک بی چایو پاتی نشی سوک بی وریجو بی منچو پاتی نشی دا امتیان در باندی را یو امتیان تیر شو بل امتحان دا اختر پا ورز در بانده دارا روان ده که پا دی امتحان که ناکام شوه در روجه طول اخواری بده و بیوسی و آخر دعوانا ان الحمدللہ الحمدللہ الذی هدانا لهذا وما كنا لنهتدی لولا ان هدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله